الله الرحمن الرحیم. د افغانستان د کرکټ بورډ دواړو پخوانیو مشرانو، د داخلي کرکټ مسؤل، د کرکټ د ملي لوبډلې پخوانیو لوبغاړو، اوسنیو لوبغاړو، د یو پي سپورټس کمپلیکس محترم مشر، د رسنیو ملګرو، خبریالانو، لوبغاړو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوشحاله یو چې نن په داسې یوه پرتمینه او مهمه غونډه کې برخه لرو چې د ډیرو لوبغاړو او د کرکټ د ډیرو مینوالو غوښتنه او ارمانو. زموږ ستاسو یادېږي څو کاله وړاندې موږ په ژمي کې چې کله د لوبغاړو د تمریناتو خبره کېدله نو دوی به شکایت کوو چې موږ انډور اکاډمي نه لرو. نور اکاډمیانې وې ولې د انډور د نشتون شکایتونه ډېرو. نن خوشبختانه لسګونه انډور اکاډمیانې لرو او د شپې د لوبو د ترسره کولو لپاره دغه ډول امکانات هم برابر شوي چې دا نهایت ډېره د خوشحالۍ خبره ده. او زه یې مبارکي د آی بي سپورټس کمپلیکس محترم مشر او د کرکټ ټولو لوبغاړو ته ورکوم. خدای دې لا ډېره او تېره ورکړي چې په دغه ډول ملي مسایلو کې برخه واخلي، پانګونه وکړي او ډېر به خوند وکړي چې له همدغې لارې بېرته ګټه هم وکړي او بېرته یې په همدې هېواد کې په دغسې مثبتو چارو باندې مصرف کړي. یوه غوښتنه ورنه لرو، کله چې موږ وایو چې آی بي سپورټس کمپلیکس نو ښه دی چې له کرکټ راخوا نور ورزشونو ته هم پکې برخه ورکړل شي. آی بي دې یوازې کرکټ کمپلیکس نه کېږي. زما غوښتنه او پیشنهاد دا دی چې څومره به ښه وي چې موږ په همدغه ساحه کې د فوټسال د لوبو لپاره یو جمنازیم ولرو او دغه تشه هم آی بي صاحب یوازې کولی شي چې ډکه یې کړي. تر څنګ یې د فوټبال دپاره وکولی شي چې د کابل ښار په ختیځ کې پانګونه وکړي، دا به یو غټ کار وي. د افغانستان د ورزشي خبریالانو فدراسیون په اړه به لنډې خبرې وکړم، ډېر به نه غږېږو ځکه چې شیرزاد صاحب قید کړو. له تېرو 4 کاله را په دې خوا یې فعالیت نه لري په افغانستان کې. موږ له شاوخوا 2.5 میاشتې را په دې خوا په دې برخه باندې کار وکړو چې د افغانستان د ورزشي خبریالانو فدراسیون یو ځل بیا په ټول هېواد نه خبریالان منسجب کړو او دغه فدراسیون فعال کړو. موږ خوشبختانه وتوانېدو چې د افغانستان د اولمپیک ملي کمیټې او بدني روزنې او ورزش ریاست په رسمي پیشنهاد د افغانستان د اسلامي امارت د اطلاعات او فرهنګ له محترم وزارت څخه رسما د فعالیت سند ترلاسه کړو چې له همدغه ځایه د افغانستان ټولو ورزشي خبریالانو ته دا زیری ورکوم. آی بي صاحب ته په ټوله کې هغه څوک چې په افغانستان کې ورزش او سپورټ ته کار کوي، لوبو ته کار کوي، ډاډ ورکوو چې د افغانستان د ورزشي خبریالانو فدراسیون ټول غړي، ولایتي استازي، خبریالان او د زونونو مسؤلین له تاسو سره د لوبو په پوښښ کې کاملا همکاران دي او لکه څنګه چې د نورو کلونو په توپیر یې 10 پړاو شپږیزې ته په ډېر ښه شکل سره پوښښ ورکړ. ستاسې لوبو ته او ستاسې برنامو ته هم په ډېر منظم شکل سره پوښښ ورکوي. او هڅه به مو دا وي چې له تاسې سره او په ټوله کې د ورزشي له ادارو سره او دغه ډول ادارو سره چې په شخصي ډول باندې ورزش ته کار کوي دوه اړخیزې همکارۍ ولرو. موږ به د رسنیو له اړخه تاسو ته ډاډ درکړو او تاسې به له خپلو امکاناتو چې تاسې په واک کې لرئ هغه به که اړتیا کېدله زموږ په واک کې راکوئ چې د خبریالانو د ظرفیت لوړونې په برخه کې ورڅخه کار واخلو. کور مو ودان، ډېره مننه. واقعا ورزشي خبریالان ټول د ستایلو وړ دي، خو زموږ هیله دا ده چې ورزشي خبریالان شکر الحمدلله د افغانستان لپاره یو ښه سرمایه ده او دوی په نوآوریانو باندې کار وکړي، د لوبغاړو په ژوند باندې په ډاکومنټریانو باندې کار وکړي، مستند جوړ کړي، پروفایل جوړ کړي. یعنې دا ډېرې مهمې برخې دي چې په دې برخه کې باید ورزشي خبریالان کار وکړي. او بل اداره دا د ورزشي خبریالانو اداره دا دنده لري چې وروزي زموږ د ولایاتو د کلو د بانډو هغه خبریالان چې په محلي راډیوګانو کې کار کوي هغوی ته زمینه مساعده کړي، وښایي چې نړیوال معیارونو باندې څنګه موږ کولی شو موږ ویډیوګانې جوړې کړو، موږ پروفایل جوړ کړو، موږ پرومو جوړ کړو، موږ مختلف شیان چې د یو ایونټ لپاره، د یو لوبې لپاره، د هغې د مارکیټینګ او د مشهورتیا لپاره پکارېږي، په دې مسلو باندې کار وکړي.